سلامونه دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ یاست. افغان 19 کلنې کم عمره کرکټ ملي لوبډلې په نړیوال جام کې پرلهپسې درېیمه ماتې وخوړله. افغان لوبډلې د پاکستان، نیوزیلینډ، نیپال لوبډلې څخه سترې ماتې وخوړلې او د سوپر 6 هم پاتې شوله. د افغان لوبډلې په نړیوال جام کې سفر نور پای ته ورسېدی. افغان 19 کلنې کم عمره کرکټ ملي لوبډلې په نړیوال جام سیالۍ په وروستۍ لوبه کې د نیپال لوبډلې پر وړاندې د لوبې ټاس وګټي. په خپله د بیټینګ پرېکړه وکړله. په 40 اورونو کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره 145 منډې جوړې کړلې. په نن لوبه کې افغان توپونکي یو ځل بیا ډېره خرابه ناکامه توپونه وکړله چې مکمله ناکامه شوله. د داسې ضعیفې لوبډلې پر وړاندې داسې خرابه لوبه ترسره کړله چې هیڅ بیټسمین ونه توانېدی چې د افغانستان لپاره د ډېرې منډې جوړې کړي. افغانستان په دغه لوبه کې هم د نیپال لوبډلې څخه یو شرموونکې ماتې وخوړله. د 140 منډو هدف په تعقیب کې نیپال لوبډلې ډېره خوندوره په زړه پورې توپونه وکړله. 44.4 اورونو کې د نورو لوبغاړو په سوځېدو سره یاد هدف ترلاسه کړ. افغانستان لوبډلې ته په 1 وکټ ستره ماتې ورکړه. افغان لوبډلې په نن لوبه کې یو ځل بیا ډېره زبردسته په زړه پورې توپ اچونه وکړه. د نیوزیلینډ پر وړاندې هم ډېره زبردسته توپ اچونه کړې وه، خو افغان لوبډلې چې دغه لوبې وبایللې د دې وجې وبایللې چې بیټینګ کې ډېرې ستونزې درلودلې او داسې مس فیلډینګ د وجې دغه لوبې وبایللې. د افغان لوبډلې په ګټه پورېدون داودي 3 لوبغاړي وسوځول چې ډېره خوندوره په زړه پورې توپ اچونه وکړله او خلیل احمد ناصر خان بیا 2 لوبغاړي وسوځول. افغان لوبډلې ډېره خوندوره په زړه پورې توپ اچونه وکړه. افغان لوبډلې چې نن لوبه وبایلله په بیټینګ کې ډېر مشکلات و چې ډېره خرابه لوبډله یې انتخاب کړې وه. د بیټینګ لپاره هیڅ بیټسمین ونه توانېدی چې د افغانستان لپاره د ډېرې منډې جوړې کړي. په دغه نړیوال جام کې په اسیا جام کې په 3 اړخیزه سیریز کې افغان توپوهونکي ډېر ناکامه وو، نو مکمله یې دغه لوبې وبایللې. افغان 19 کلنه کم عمره کرکټ ملي لوبډلې چې په دغه نړیوال جام سیالۍ کې پرلهپسې د 3 ماتو سره مخ شوه او داسې په 3 اړخیزه سیریز کې هم ډېرې خرابې لوبې وکړلې او داسې په اسیا جام کې هم مکمله ناکامه شوله. دا د دغو لوبغاړو قصور نه دی، دا د کرکټ بورډ قصور دی چې حق حقدار ته نه ورکول کېږي. د کومو لوبغاړو چې حق جوړېږي هغه یې نه دي انتخاب کړي. د محمد نبي زوی دی، د راشد خان وراره دی، د نورعلي زدران وراره دی، نو دغه پکښې لوبېږي، حتما به دغسې لوبې کوي. بیا هم ټولو هېوادوالو ته د زړه صبر غواړم. افغان 19 کلنې په دغه نړیوال جام سیالیو کې سوپر 6 ونه وتله، نورو سیالۍ څخه پاتې شول. افغان لوبډله به اوس کور ته راځي، نورې سیالۍ ختم شولې. د افغانستان کرکټ بورډ باید د بل وخت لپاره دغسې لوبډله انتخاب نه کړي چې د نیپال لوبډلې سیله ماته وخوړله. بیا هم که مو چیرې دغه ویډیو خوښ شوې ده، په چینل کې نوي یاست نو حتما زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ، د فیسبوک پیج هم درسره فالو کړئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.